السلام علیکم دوستانو. د افغانستان او پاکستان ترمنځ ترسره کیدونکې سیالۍ چې ترسره کیدلې، پاکستان به ډېرې بانې کولې. کله به ول چې په سریلانکا کې ترسره کوو، کله به ول په عمان کې، کله به ول په متحده عربي اماراتو کې. نو هغه سیریز بالاخره 2022 کال ته وځنډول سو. نن پاکستان ته نیوزیلند ډېر غټه دوکه ورکړله. د نن ورځې پیلېدونکې سیالۍ یې وځنډول سولې، لغوه سولې. ویډیو تر اخره راسره وګورئ. که په دې چینل کې نوي یاست د چینل هم درسره سبسکرایب کړئ. د پاکستان او نیوزیلند ترمنځ د نن ورځې پیلېدونکې لوبې لغوه شوې. تېره اونۍ د نیوزیلند کرکټ ملي لوبډله 18 کاله وروسته د 3 ورځنۍ او 15 ورځې لوبو ترسره کولو په هدف پاکستان ته ورسېده او اسلام آباد کې د دې لوبډلې تود هرکلی وسو. دا په لاهور کې د 2009 کال کې په سریلانکا لوبغاړو د برید وروسته دا لومړی ځل و چې د رینکینګ ټاپ لوبډله دغه هیواد ته سفر کوي. که څه هم د نیوزیلند کرکټ ملي لوبډله په پاکستان کې سیالیو ته په تمریناتو بوخته وه، خو پاکستان کرکټ بورډ تازه خبر ورکړ چې نیوزیلند کرکټ بورډ په یو اړخیزه توګه سیالۍ وځنډولې. پاکستان کرکټ بورډ ویلي دی چې نیوزیلند کرکټ بورډ ورته نن سهار وختي خبر ورکړ چې د امنیتي تعدیداتو له امله دوی فیصله وکړه او سیریز یې وځنډوي. پاکستان کرکټ بورډ وایي موږ ټولو راتلونکو لوبډلو ته خوندي چاپیریال جوړ کړی و. موږ نیوزیلند ته هم د دوی د امنیت ډاډ ورکړی و. په دې اړه د پاکستان لومړي وزیر عمران خان د نیوزیلند د لومړي وزیر سره هم خبرې کړې وې او هغه ته ویلي و چې موږ د نړۍ یو غوره استخباراتي اداره لرو او پاکستان ته سفر کوونکو ټولو لوبډلو ته به هیڅ ډول امنیتي تهدید نه پیدا کیږي. د ټاکل شوي مهالویش مطابق په پام کې و چې د نیوزیلند او کوربه پاکستان کرکټ ملي لوبډلو ترمنځ د روانې سپټمبر میاشتې له 18 نیټې څخه د اکتوبر میاشتې تر 3 نیټې پورې 3 ورځنۍ او 15 ورځې لوبې ترسره کړي. بلخوا د افغانستان د 19 کلونو لوبډلې څخه کم عمره لوبډلې د بنگلادیش لوبډلې ته په 19 منډو ماتې ورکړه. د افغانستان او د بنگلادیش 19 کلونو څخه کم عمره لوبډلو ترمنځ 4 سیالۍ ترسره شوې چې د سر 3 سیالۍ بنگلادیش وګټلې او وروستۍ سیالۍ افغانستان وګټله. په دې سره سیریز پای ته ورسېدی. بنگلادیش ته 3 په 1 دا سیریز وګټي. که مو دا ویډیو خوښه شوې، ویډیو در سره لایک کړئ. که په دې چینل کې نوي یاست د چینل هم در سره سبسکرایب کړئ. د نور تازه معلوماتو لپاره هم زموږ سره اوسئ. تر بلې ویډیو پر د الله په امان.